او تورګل خو ډېر ښه پیژنم. خو زم تورګل یم، تم تورګل یې، دیم تورګل دی. تورګل ته خو زه لاول په دواړه لاسه سلام کوم. هم چې کم کار کی دا ښه کار کی. ملګرو السلام علیکم. عمران بنيري یم او دا وخت په امبیله بازار کې ولاړم. د تیرو یوې میاشتې نه تقریبا بس تاسو په فیسبوک باندې خیالي چې یو ګمنام اکاونټ دی د تورګل خان باره کې، هغه مختلف خلکو باره کې پوسټونه ورکي، د کرپشن مبینه کم کرپشن چې دی د هغې پوسټونه ورکي او دا خبره کوي چې حساب به راکړي. تورګل یو ډېره ښکلې ناره هم لګولې ده چې پهلې احتساب پر انتخاب، یعنی مخکې د احتساب وشي او د هغې نه پس پې انتخابات وشي. د تورګل باره کې به نن په امبیله بازار کې د خلکو نه تپوسونه کو چې خلک د دغه تورګل باره کې څه رایې لري. موږ سره اوسئ. تورګل پیژنې؟ او جی څه وایې د تورګل باره کې؟ ډېره جي لاول خو ستاسو ډېره مننه چې تاسو موږ تورګل باره کې تپوس وکړو. تورګل خو ډېر یو ایجوکیټډ سړی دی، نر سړی دی، ځکه چې ټول سیاستدانان چې کوم دي هغه یې بې نقاب کړو. هر سړي نه احتساب غواړي، دا هر سړي کرپشن یې مخې ته راوړو. موږ خو تورګل سپورټ کوو، زم تورګل یم، دیم تورګل دی، هغه هم تورګل دی، خو هر سړي په ځان کې دا صلاحیت واچو. تورګل چې کم کار کوي هغه صحیح کوي، ښه صحیح لګیا دی. خو زه بیا د دې خپلو ادارو نه تپوس کوم او هغوی ته دا دغه کوم چې آیا دی لګیا دی، دی دا کوم شیزونه راوباسي، کوم دغه دي، پکار دا دی چې د دې تحقیقات وشي، آیا دی صحیح وي یا دروغ وي. خو چې بره د ادارو د طرف نه د هغې تحقیقات دغه نه کېږي، د تورګل د پوسټونو یا د دې څه فایده نشته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر علي. وګوره فیسبوک کې د تورګل اکاونټ مخې له راغلی دی. تورګل اکاونټ خو راغلی دی او ډېر زیات موقع ته خوښ شوی یم. څه وایې د تورګل باره؟ نو تورګل ته خو زه لاول په دواړه لاسه سلام کوم چې هغه دا کم ګیم روان کړی دا، کومه طریقې روانه کړې ده کرپشن خلاف، نو ډېر زیات متاثره شوي یو. او که دی دغه شانتې چلېږي نو موږ ورسره یو، که زموږ سرونو ضرورت شو نو موږ ته منې کوو نه انشاءالله. او که دغه شانتې دا طریقه دغه شانتې روانه و نو انشاءالله که دا کم کرپشن د خلکو کړی دی او دا د میدان ته راووتی دی نو زموږ د غریبانو دپاره ډېره زیاته بهتر خبره ده کېدای زموږ د حالات ورسره سم شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روی تورګل پیژنې؟ او تورګل خو ډېر ښه پیژنم. او څه دغه پوسټونه چې کوم ورکي هغې ته به کم نظر ګوري؟ او ډېر ښه پوسټونه ورکړي، ځکه چې د خلکو چې کوم کرپشن او کوم دغه وکړو دا ډېره ناجایزه غونډه کې دا ډېر زیات دغه کرپشن چې په پاکستان کې نه ښه کوي، ډېر ښه کوي. موږ ورسره ملګري، موږ یې سپورټ کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر دی؟ تورګل باره کې څه وایې؟ تورګل خو ډېر ښه سړی دی. تورګل خو زم تورګل یم، تم تورګل یې، دیم تورګل دی. تورګل چې کوم خبره شروع کړې دی کرپشن باره کې، نو د هغه خبرې سره مونږ په خپله ټول دغه یو چې لکه زم تورګل یم، تم تورګل یې، بل هم تورګل دی، او لومبی احتساب او وروستو الیکشن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روی فیسبوک کې تورګل اکاونټ مخې له راغلی او راغلی دی. تورګل باره کې څه وایې؟ نو بس تورګل باره کې دا هم چې کم کار کی دا ښه کار کی، خو هغه له پکار دي چې دا کومو ادارو کې کرپشن شوی دی چې دا ټولې ادارې چې کوم دي دا مخې ته هایلایټ کړي او چې دې باره کې دا وشي. خو چې یوازې لکه هغه د پی ډي آی دغه ادارو کې چې چا کرپشن کړی هغه کړي، چې یوازې هغې نه چې نور ټولو پارټو کې او په عامه ادارو کې چا کرپشن کړی چې هغه ټول هغه کړي او چې حکومت ته وړاندې کړي چې حکومت په دې باندې کاروایي وکړي. د امبیلې بازار د هغه کسانو خبره اترې تاسو واورېدې څوک چې فیسبوک کې او په فیسبوک والا د تورګل اکاونټ مخې له راغلی دی، ځکه چې تورګل تقریبا د تېرې یوې میاشتې نه لګیا دی او په لکونو د هغه فالوورز راغلي دي. خلک د هغه پوسټونه شیر کړي هم او خلک د هغه کار خوښي هم، خو دا خلک د حکومت نه، د ادارو نه، د هغه ادارو نه کم چې د کرپشن د روکتام دپاره موجود دي، دا یوه مطالبه ضرور کړي چې تورګل کم پوسټونه ورکړي او په چا پسې ورکړي، نو د هغې د تحقیقات وکړی شي او د هغې نه دی که په دې کرپشن کې ملوث د هغې نه دی ریکوري وکړی شي. ستاسو د کتو اورېدو یو جهان مننه.